era pereșana pe Diema. Ce zăm, dar ror de o casă cengeal de. Zăde că o e motorcicl ră la oala. Au ce os mi-o la motorcicl o agăștă. Nu n-a zis că curtă n-a razi. Au pe desru garmu că cala ahua o cala dehua bar gârzi o curtă n-a razi. Au bala famara da ce aga troz doi har n-a de. A gărim milmă de. Nu o spătă nici ce aga vorbăse cam zi gârzi gărbă. یله په خبري شهزاده لرور موټر سایکل اغسته ده سوی مو ورځ چې موږ سره ملاقات نه کوي موږ مغرور شو او یا دا سوچ کو سم کو دې چې نن راځه شي شاهزاده موټرسایکل دې د شاهزاده او یار د شاهزاده موټرسایکل دې د شاهزاده اخو کیا اخو موټرسایکل نه تا گندکی اے پورا 3000 روپے پښمارلی 5000 زرا دا غپ نه دی وا شاهزاده ته په موټرسایکل دومره غرور کې ولی مونږ تا یاران نه یو نو ولی غرور به نه کوما اخر د موټرسایکل مالک یم ما تا سره واغ چین سایکل نشتا او ما ته غرور کې لکه شاهزاده خبري پټرول ډیر ارزان شوی دی نه مړه تا د چاو او کنه یار کوم بد وخت اعلان وکړو او پوره 55 روپۍ ارزان شوی دی ها دا څه دا څه کیرا دا کو دا کوم تر سکند چې پر سولو کنه پوره 50 روپۍ زما شو مړه دی خوري ته دی وګورا 50 روپۍ زما شو ما 50 روپۍ شمارلې او دی وام یو بل څه کدا بس دی خیر شاهزاده سر یو خوړو ډیر پنچر شو او نو اوس دې سره څه وکړو یار اوس دې پنچر غم وکړو که دې پټرول غم وکړو ښه یار اوس دا غم په کې لا پاتې یو یار اوس دې پټرول غم وکړو که دې پنچر غم وکړو یار غم په کار رګار پنچر شو ورته وګورو دې ولی شاهزاده ګاډي درته خراب شو سر مړه ګاډي نه دی خراب شوی خو لږ مخکې دلته کوم بې غیرت رزیل په لار کې مې خونه شولې
ډېرې پنچر خو یار دا وګوره داسې رزیلو بېغیرته خلک هم په دې کلي کښې اوسي بازار کښې به پنچر ولګې که نه یار عبدالله ستا خبره صحیح ده خو زه به څه وکړم د دې پنچر غم وکړم او که د دې پټرول غم وکړم شهزاده هسې خفه نه شي پټرول لیټر په څو دي مړه نو ته جاهل نه یې ټیمې در کړې نشته خبرونه نه ګورې حکومت پوره 55 روپۍ ارزان کړي دي خو دا اوس بېله خبره چې د پمپونه مالکانې د غټ خېټې دوی دا په ذخیره کړي دي پټ کړي دي اوس یې راباندې نه خرڅوي وروسته به په بلیک راباندې په ګرانه خرڅوي شهزاده چې پټرول نه میلاوېږي نو دا موټر سایکل په ما په 10 روپۍ خرڅ څه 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 10 روپۍ مړه ستا دې مخ ته وګوره موټر سایکل اخېستلو ته ګوره ای پوره نغدې 15000 روپۍ مې پې شمارلې دي او دلې په 10 روپۍ ورکړه ته موټر سایکل اخېستی شي ځان ته چرته خره واله یاره که شهزاده زیشان در له ښه آفر در کړو ورې که په 10000 روپۍ مړه ویم والله کې په 10 کالو کښې م ورکړم او که ته پې دومره خفه کېږي که نه نو د پلار هغه موټر سایکل دې نه دی هغه روباسه ورې که که نه شوتګانه لا راځه نه سیمه د دې هسې مازه خراب دومره راشه سیمه یار دا پټرول فری ورکړي که څه حساب ورې زه اوس ګورم که ته ورشه معلومات وکړه زه دغه ګورم اوس څه چل دی دا څه چل و شهزاده پټرول ارزان دي او پمپونه والا نه ورکوي او چې ورکوي یې په 150 روپۍ لیټر ورکوي بو د 75 روپۍ ډایرک 150 مړه کښېنه کښېنه راځه سبا به ورسره ګورو دا سبا به یې واچو څنګه شهزاده زما خیال د نن د ټنکې فول کړه مړه فول کړې م چېرته ده بس دومره پکې شته چې سبا م پټرول پمپ ته ورسوي او نن نن خو ظالمه په پمپ باندې دومره رشو که نه که ودرېدو ای نو تر ماښامه پورې زموږ نمبر نه راتلو بس سبا به ورکښې واچو هسې شهزاده پټرول لیټر په څو لکه مېلمه مېلمه پېژنه ته م ټیم ټیم نه ګورم لګیا یې خبرې کې شهزاده یو خو تار وخت غوسه کېږې مړه صرف در نه تپوس کوو چې لیټر پټرول په څو دي مړه ویم دا تپوس دی هغه نیکه نه وکړه مونږ ته یو ګرمۍ مازه خراب کړه یو پټرول نه میلاوېږي او ته یې پټرول په څو دي پټرول په څو دي ولکه خبره خو واوره نه اورم ستا خبره دا خو راته ووایه چې لیټر په څو دي دا دې د هغه نیکه نه تپوس وکړه مړه لالا داسې مصیبت دی حکومت پټرول څه ارزان کړه چې اوس پټرول پمپ والالو پټرول نه ورکوي او که ورکوي نو پوره په 150 روپۍ باندې لیټر ورکوي یاره که تا څنګه خلک دی د خپل مفاد دپاره د خپل غرض دپاره بل مسلمان ورور ته څومره تکلیف ورکوي مړه لالا پاکستان نه کم کم نه رښتیا څوک څوک به پوهېږي خو ای زه به م سبا دا پټرول پیدا کوم حکومت چې څه ریټ مقرر کړی په همدا که ریټ مې پیدا کوم دا ګل رورا ته په پاکستان کې یو سیز په خپل ریډ را پیدا کې ډېره ګرانه دانو ځکه خیری نسیمو پټرول هم لاړو ختم شو بس کو هلکه یو ریش د خبره مړه خدای کړی ناکام دی بس دا دل به ورسره ځو یاره زه راځم
پیټرول ماشاءالله تیل مل نشته وروره مازغان مه خرابوي دی خونن بیا بلارش دے یار مولا نن کمرم او کرا گیگم کنا ودا تیر بزن نورم درلو یہ موصل وہ ہے ما خپل کار کو اس بدار سے نیل کی پیٹرول زندہ باد پاکستان زندہ باد سر خدا موبائل دے بتا والے موبائل نہ کسی وقت دا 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 گڈا پٹھو نہ کما پرے دا تا تا فدی فضل کرو رنگ پی سی سب پکڑ دی کام پکڑ نا نا تا خدا چھ مدد کو لے کام اور تاما بلا پ سختے میں پیدا کر یو گڈا پ نمبر کے والا بنا لکه را نستاز واغه پلارم دومره پاسانه والی پوره ورځ مور پاسې تیر کړی دا وای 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 دومره پاسانه به نه نلی وای یلکه شاده درالی پټرول دراله پټرول میرو را خوښه ولی اخواشه دې مور رسیکو خود په شرمولو شرمولې منه نه پرې ما پکدا داسې کو نه پرې ګنه دا شرمول کوم دی او چوما کوم ما چې سراکا پټ دا پرې ما ما چې سراکا ما چې سراکا ما دا دې شه مور پرې ګنه ما ما چې سراکا یلکه شهزاده دا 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 سیرانه جو
مړه نه پریږدم نن ماچس راکه ماچس راکه شہزادہ ورکی کمړه پدیسه 500 روپے والا او پریږی دا ما بچ دومره نری کنه ویم راکه 500 روپے راکه راکه والا راکه والا کمړه خوش مړه راکه بس ګورې دې ولې دې مستام بهر کې چکر موټر سایکل پیٹرول پمپ کے پیٹرول نہ ملا موٹر سائیکل بانے سب کو مزہ پیٹرول کچھ خرچ میں کو خدے دے غرق نہ کرتا سو کو دا پیٹرول ریٹ مقرر شو او اس پٹرول او پٹرول بمبونو کے تیل پا آسانا ملاوی گی او تو اور پسی موٹر سیکل ہم خرس کو سا حکومت اعلانو کو زمان موٹر سیکل